زعما قاموا ولسنا قاموا مسلمانان وتا دیندار وتا نیکان خلق وتا عام کالجیان سکول سٹوڈنٹان نحو دا جاب والا سرویس مینان وتا زعما درخواست چې غیری ځان رو رسی او په دعاګانو کې دی شریک الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ما بعد معزز و محترم ستاسو ډیر شکریا چې تاسو زموږ د ورونو بیگان تاسو دلته رالی او ما سره د خبرو لپاره او د یو مرکې لپاره کیناسته تاسو شکریا دا کوم الله تعالی دې تاسو له خیر او برکت درکړي خبره داسې ډېر اوږده نه ده لنډه خبره ده او خبره داده چې انشاءالله په 15 جنوري باندې چې یعنی سبا نه بله ورځ د اتوار په ورځ به زموږ د مدرسې دارالعلوم تعلیم القرآن و سنت تنګي انشاءالله دستاربندي وي. دې دستاربندۍ کې تقریبا د 100 نه زیات مفتیان صاحبان د الحمدلله سږ کال فارغ شو او تخصص فی الفقه او تخصص فی الحدیث کې چې د 100 نه زیات بلکې 130 140 130 کسان دي دا د تخصصونو نه فارغ شو او 30 کسان د دورې نه فارغ شو. دا سه حفظ ناظره او تجوید خو اصل دستاربندی دا زموږ د تخصصونو دا اصل دستاربندی زموږ د دورې حدیث والا ده. دیگه من انشاءالله ډېر غټ غټ علما راځي زمونږ استاد محترم او زمونږ مشر او د ټولو علماو مشر حضرت مولانا عبدالحلیم صاحب دین بابا هغې به انشاءالله تشریف راوړي. زمونږ بل مشر او زمونږ د علاقې د ټولو علماو استاذ حضرت مولانا شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد ادریس صاحب هغوی به انشاءالله تشریف راوړي. د علاقې متعدد غټ واړه علما بی اکابرین بی ډېر لوی لوی اولیاء الله بی دا دستاربندي به انشاءالله د 2 بجو نه سټارټ کیږي او انشاءالله آخري دعا به د 1 بجه باندې کیږي. تاسو مسلمانانو ته تا عامو مسلمانانو ته خاصو مسلمانانو ته زما درخواست دی او زما دا استدعا ده چې تاسو ټول ملګري دوستان په دې کې شرکت وکړي. سبا نه بل سبا د اتوار په ورځ په 15 جنوري باندې یعنی سبا نه بل ورځ په 15 جنوري باندې د اتوار په ورځ باندې به انشاءالله دا اجتماع او دا دستاربندي کیږي. ډېر لوی خلک به انشاءالله د تنګي د خوش علاقې د ټول کې پی کې خلک علما به راځي زما د عامو ولس ته دا شرکت استدعا ده. کوم چې زنانه وي یا زموږ نور ملګري دوستانی بار علاقو کې وي د ملک نه بار وي هغوی شرکت نشي کولی هغوی دې موږ ته دعاګانې وکړي. زموږ کمی خویندې چې زموږ کمی بچی چې او دا په کورونو کې وي ناوی نه خیر دی د میډیا په ذریعه باندې د دې نه ځان خبر کړي او موږ ته دې خصوصي دعاګانې وکړي خطونه دې وکړي روژه دې سبا لونیسي د دې لپاره چې الله تعالی دا اجتماع د ټول امت لپاره خصوصا زموږ د دې علاقې لپاره د خیر او د برکت ذریعه وګرځي او دا اجتماع به انشاءالله د های سکول په ګرون کې کیږي. موږ تقریبا اوله دستاربندي دلته وکړه خو زموږ مدرسه کې ډېره غټ زمینه لري تاسو وینئ خو داسې چې مسلسل راغلي وي لږ تکلیف دی. بیا دویمه وکړه هغې کې موږ ته تکلیف وو موږ ته د مېلمنو تکلیف وو. موږ د الله نه دعا کوو چې الله تعالی زموږ د زیونو بسی کړي د هغه انتظامي امورو د وجې نه او د ځای د تنګي د وجې نه او د کثرت تعداد د وجې نه به دې ځله انشاءالله دا دستاربندي په د های سکول په ګراوند کې انشاءالله کیږي. دا به د 2 بجو نه انشاءالله تر د 1 بجې پورې زما عام ولس ته عامو مسلمانانو ته دیندارو ته نیکانو خلکو ته عام کالجیان سکول سټوډنټان نحو دا جاب والا سرویس مینانو ته زما درخواست دی چې غیری ځان رو رسی او په دعاګانو کې دې شریک شي او موږ ته غایبانه دعا د اوس نه هم شروع کړي. وصلی الله علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه.